که سر خده که زر دولم بی لدیس نلرم چیز دولم خا تد حمید د خاور خکلی خا خلق خلا بدل نه دولم خوست دیتے واتا گران دی او لاس کی مزرو بلکی مازغ دولم او را اکڑا دیاڑی میرمنی او آیا تالتی دارو کو کورتا وڑا دولم مجالا پردوتا پچھٹائی درزم مجالا پردوتا پچھٹائی درزم تالبا بچی دین خدا وڑا خا نفیصلہ زما پا حق کدا خچی رقیبانو لخواگ دولم د پختون سوداگر بلتا دا سمرا خجوندی دولم کملا دولم وای د پختون سوداگر بلتا دا سمرا خجوندی دولم کملا دولم اوستا وختنی ټولی می اغستی دی ستا وختنی ټولی می اغستی دی ستا په خوخه نور د دینه سد ډیر خدای اوستا حسین چتا پوری در رسما ستا حسین چتا پوری در رسما پیٹی د تو بخدرا نه دوڑم او سو شیرو نه نور شت اجازت ستا پچم کی تماشا یا دلدار ستا پچم کی تماشا یا دلدار نور سن لری چوکڑی وی انکار ستا پچم کی تماشا یا دلدار نور سن لری چوکڑی وی انکار ډیر خدای او چاتا موایا چې دومره شوم کمزور ہے چاته موایا چې دومره شوم کمزور ہے چې زکه لکه لجاړم انتظار چاته موایا چې دومره شوم کمزور ہے زکه لکه لجاړم انتظار حق وین کی دی په حق رسولی حق وین کی دی په حق رسولی نور دروغ درته لګوایم سرکار ډیر ښه شعر دی په یون کې په حق در سولی نور دروغ درته لګوایم سرکار او زړه خوري می حس نه ده خبردار يم زړه خوري می حس نه ده خبردار يم سرچینه دې راته وخایا زارا زړه خوري می حس نه ده خبردار يم سرچینه دې راته وخایا ازارا او دسمبر بیا را روان دے پختونخوا دا دسمبر بیا را روان دے پختونخوا دا کفنون بلا را وڑا دکاندار دسمبر بیا را روان دے پختونخوا دا کفنون بلا را وڑا دکاندار او کسا نوی خبر نوی زور بیان کا کسا نوی خبر نوی زور بیان کا داشنا دخلیس ہوا یا ری بارا کسا نوی خبر نوی زور بیان کا داشتا دخلی سرو آیا رے بارا او کزما دا زرگی خو خما نواری کزما دا زرگی خو خما نواری پختنی دی در تنر هزی بازار کزما دا زرگی خو خما نواری پختنی دی در تنر هزی بازار یتیم زوی دا پلار پا قبر جاڑی وای یتیم زوی د پلار په قبر جاړي وای هر سړیر دی د کیمرو مخې ته پلار یتیم زوی د پلار په قبر جاړي وای هر سړیر دی د کیمرو مخې ته پلار او ستا د یاد سره مشغول شم ځان د مکم ستا د یاد سره مشغول شم ځان د مکم چې ما خام زری زری راشم د کارا یا توپک راکا
ځان په خپل ساتم یا ټوپک راکا ځان په خپل ساتم زه وطن کې دې محفوظ نه یم سرکارا یا ټوپک راکا ځان په خپل ساتم زه وطن کې دې محفوظ نه یم سرکارا او زما خوخه دا شنا خوخه دا واوره زما خوخه دا شنا خوخه دا واوره زما هیڅ پتا کې کار نشته اختیار زما خوخه دا شنا خوخه دا واوره زما هیڅ پتا کې نشته زما هیڅ پتا کې کار نشته اختیار او یا خزانه که غږ اوري زړه مې ډک دی یا خزانه که غږ اوري زړه مې ډک دی لری اوسه د حسین د غزل زاره. واه ډیر ښه ډیر ښه.